سلامونه او نیکی هیلی وړاندې کوم. رب متعال جل جلاله دې وکړي چې په خپلو ټولو ورځنیو شرعي امورو کې موافق او کامیاب اوسي. لکه څنګه چې ټولو هیوادوالو تاسو ته معلومه ده چې دا ورځ د هرې ادارې ملت ته د کلني حساب ورکونې ورځ ده چې په کال کې دوی څه کړي دي او ملت ته کوم حساب او په څه طریقه ورکولی شي. زه دومره ویلی شم چې د نورو ټولو ادارو خو کال پرده ځکه تیر کال کې دوی حساب ورکړی او اوس یې حساب ورکوي کال پره سوی دی، خو د غصب د مخنیوي او غصب سوو ځمکو د استرداد کمیسون له ایجاد نه تر نن ورځې پورې لس میاشتې تیرې شوې او عملي کار یې نه میاشتې کېږي. خو بیا هم غواړو چې د دغه نه میاشتو خپل حساب خپل ملت ته ورکړو چې په دې برخه کې څه کار شوی. مخکې له دې نه عزیزانو چې د حساب ورکونې دقیق ارقامو ته لاړ سو، غواړم یو څو جملې له هیوادوالو سره شریکې کړم. د ټولې نړۍ په کچه چې کله اشغالګر هیوادونه په نورو هیوادو باندې یرغل کوي، اشغالګر هیوادونه قسمه قسم ډول ډول مخې او اهداف لري. چې یو له هغو بدو مخونه او اهدافونه په یغو هیواد کې چې اشغال کړی ده د دربدرۍ او نفاق او بېوزلۍ تخم کرل دي. چې اشغالګر هیوادونه غواړي چې وروسته له وتلو د دوی نه هم له دغو بد تخم نه خپل حاصلات واخلي. چې په تېره شل کلنه دوره کې امریکایي او اروپایي اشغالګرو هم په همدې برخه کې خپل کار وکړ. دلته یې مافیا کړی ایجاد او بیا تقویه کړې چې یو هم د هغو مافیا کړی نه د ځمکو د غصب مافیا کړی ول. چې غربي اشغالګرو دلته ایجاد او بیا تمویل کړي د دوی پوره ملاتړ یې وکړ. په حکومتي قوي لوړو منصبونو کې راوستل، مالی د دوی مالی مرسته یې وکړله، په اصطلاح ورته زر او زور یې ټول برابر کړ. غاصبینو هم په ورکړل سوې خپله دنده کې ناغیلی و نکړه او کومه دنده چې د غربیانو له خوا نه ورته سپارل سوې وه په دې کې خپل وس ټول وکړ. عامې سلطاني ځمکې غصب کړي، عامې مرعام مالچرونه، د تفریح ځایونه، حتی شنې ساحې غصب کړي. په یوه کې د خپل منافعو د خپاره بلډینګونه، ښارګوټي، فابریکې جوړې کړې. د ملت په ستوني ورته پښه کېښوده او ملت ته نه د تفریح جای پاتې سو، نه عامه مرعا، نه خاصه مرعا، دا هېڅ هم پاتې نه سول. دوی له دغو بلډینګونو او له دغو شهرکونو نه چې کوم عواید ترلاسه کول هغه یې خارج ته انتقالول او په نورو هیوادو کې هلته ورباندې لوړ لوړ تجارت کارونه پیل کړل. کله چې اسلامي عمارت په ټول افغانستان کاملا فتح حاصله کړه او ټول افغانستان یې کاملا تر خپل تسلط لاندې راوست، نو له اولنی او لومړیتوبي کاروش که یو کار دا هم وله چې باید هغه ځمکې چې غصب سوې دي، عمارتي ځمکې وي، هغه باید بېرته راوګرځول شي. هماغه و چې د
سوارلس و چلور چلوکتم ده درهمی پا ومنیتا ده درهمی گنی پرمان پا اساس شیخ القرآن والحدیث امیر المؤمنین حفظه الله و رعاه ده غصب ده مخنوی او غصب اسمه و زکو ده استرداد کمیسون ایجاد کل ده کمیسونی ده عدلی وزیر صاحب شیخ عبدالحاکم شرعی صاحب پا مشیری او چلور و نور و اداروی غلی توب دلد کار امور اجتماعی وزیر شهرسازی وزیر دی کرانی و بول گول وزیر او لوی سرانوال کلسی چو اخمخ که لوی سرانوالی دا پرامین و دا تعقیب او نظارت پریاست بدل اسوله نو بیا دا لوی سرانوالی عزویت هم التختم سو ورسره دو همکار اداری دی سی اداری امور اوستر محکمه دی او کمیسون پا چلور درس و ولایتو که تخنیکی های اتونه لری سی هر تخنیکی های اتی و لس اعضا لری پا استثناء دی کابل ولایت سی کابل ولایت که دو لس اعضا لری او پا نور ولایتو که و لس اعضا لری سی پا منظم دولی کار پایل کرد لدین علاوه یو سلو شپک سلوه اداری و مسلکی کارکون که لریس پا مرکز ولایتو که و نظم دول کار بیرد. خدا هم تاسو هیوادوال و طول تا معلومه ده. سیاد کار دی زمک و دی استرداد کار دا یو آسان کار نده. لیو طرف نه دی امارتی زمک و تشخیص اول و تثبیت اول یو دیر لوی کارد لبل طرف نه استرداد هم یو آسان مسئله نده زکر شل کالا سی دی یو زای نپا و پیسی دی یو کس تر سیدلی بی هم دا کم پلیحاز هاو دا کئی پلیحاز باندی سی هم دیری وی او هم زمانه درازه وی بیاد داغ چنسی پا دو باندی اوچه نو حتماً دی خپل کوشش او توان طول مصرفوی کوشش کوی سی کمیسون تا پا دی لار کی غرونه غرونه معانی ایجاد کی هر چی سی پا وسویس دی کمیسون پا مخ کی خند جول کی دی کوشش کی خلی لای الحمد طول هیوادوالو تا معلومه ده سی دی امارت اسلامی طول منصوبین دا مشرطابه مقام پرمان تا هر وقت که لبای کویلی او هیچ وقت داسی نده پیخسوی سی دا مشرطابه مقام کم پرمان سادر سوی بی او آغا دی بدون دی عملی کول و پیل کول و پات سوی بی لبل طرف نه دا هم طول هیوادوالو تا معلوم حقیقت سی دا اسلامی امارت تر دا ادارو تر المنز کاملا همغگی موجوده ده او کمیسون هم دی کار تا کلک هود کلی لحاظه لله الحمد پا دوگو کم وقت کی سی طول مجموعات دا کار نه میاستی کی گی کمیسون دیری لاسترابلنی لی سی غالو سی لطاسو سره دا لاسترابلنی شیری کی کن البته غالم سی دا کمیسون او دا نور وزارتو تلمنز یو توفیر دادا سی نور وزارتون الوخ وخنا وزارتون اول اداری تشکیلی برابرو البته یوازی سی کمکار ور تسپارل سوی نو باید دوی اغل هیوادوالو سر شیریکی خو کمیسون تازه پامدی کال که تیرسوی کال که ایجاد سوی ده نو غالم سی پا مختصر دول باندی دی کمیسون اداری او د ځمکو د تشخیص و تثبیت و بررسی و استرداد ارقام له تاسو سره شریکم اولا د کمیسون له ایجاد نه وروسته کمیسون په اداري برخه کې د کمیسون لپاره مقرره جوړه کړه چې دا په څلورو فصلونو یو استوا مادو باندې مشتمل ده او ورسره یې په نو مادو کې یوه لایحه ترتیب کړه د کمیسون د کارونو دپاره دوم د کمیسون له ایجاد نه وروسته
یو سلو شپک سلویخت مسلکی او تخنکی با تجربه کسان په مرکز ولایتو کې ګمارل سوی دي چې اوس خپل کارونه په منظم ډول مخته وړي. دریم د کمیسون د غونډو لپاره همدارکم د تخنیکي هیئت او د کمیسون د سکرتاریت لپاره کڼلارې ترتیب کړي تصویب سوي دي. د نشر لپاره د عدلي وزارت د نشراتو ریاست ته د چاپ او خپراوي په مخه باندې سپارل سوي دي چې انشاءالله په لنډو ورځو کې به یې ټولو هیوادوالو ته ورسیږي او وبه یې ویني. څلورم، تخنیکي کمیسون د افغانستان په سطحه په زونونو کې د تخنیکي هیئتونو دپاره د دوی د ظرفیت او د مقررې او د لایحې د تشریح دپاره سیمینارونه جوړ کړل چې څو خپله باندې تخنیکي هیئتونه کارونه په څه طریقه مخته بوسي. ورسره یې اختصاصي محکمې او ټولو تخنیکي هیئتونو ته په څلور دېرش ولایتو کې ترانسپورټي وسایل برابر کړل چې په دې برخه کې زموږ مشکل انشاءالله تر ډېره اندازې رفه سوی ده او کار مخته وړاندې. په څوارلس سوه څلور څلوېښت د اتمې په شپږمه د پنځه ویشتمې ګڼې د حکم په اساس د ریاست الوزرا له طرف نه سوې وه چې کمیسون باید ولایاتو ته سفرونه ولري. د دې حکم په اساس باندې کمیسون د شعبان میاشت کې تیر شعبان کې ننګرهار ته سفر درلود او بیا یې د هغو په تعقیب باندې په کابل کې په رمضان او شوال کې کار وکړ چې مجموعه په دغو موده کې نه ویشت مصوبې صادرې کړې دي او له دې نه وروسته اجرایي غړو بعضې ولایاتو ته لکه بلخ، کندوز، خوست، پکتیا، لوګر ته سفرونه کړي چې په دې لنډو ورځو کې به انشاءالله بیا کمیسون هم هلته سفر وکړي. راځم هغه ارقام له هیوادوالو سره شریک کړم چې څومره ځمکه تر اوسه پورې په افغانستان کې بررسي سوې ده د کمیسون له طرف نه، څومره تشخیص سوې او تثبیت سوې ده، څومره استرداد سوې ده او څومره ځمکه په ارتباط څو موضوعات محکمې ته محول سوي دي. تر اوسه پورې عزیزانو په ټول افغانستان کې نه اویا لکه نه څلوېښت زره اووه سوه یوویشت اشاریې پنځه زره اووه سوه څلور اتیا جریبه ځمکه په ټول افغانستان کې بررسي سوې ده. که چېرته وګورو چې دا په دومره کم وخت کې چې نوې اداره هم ده ډېر لوړ ارقام دي بررسي دي. تر اوسه پورې په ټول افغانستان کې پنځه اویا لکه یو پنځوس زره درې سوه درې څلوېښت اشاریې څلور زره درې سوه پنځه پنځوس جریبه ځمکه تر اوسه تشخیص او تثبیت سوې ده. دا هم ویلی سو چې لوړ ارقام دي. تر اوسه پورې چې استرداد سوې ده پنځه لکه نه اتیا زره څلور سوه نه نوي اشاریې درې سوه اوولس جریبه ځمکه تر اوسه استرداد سوې ده چې د غاصبینو نه خلاص سوې ده او د ځمکو په بانک کې ثبت سوې ده. څلور زره اته څلوېښت اشاریې یو سلو یوولس جریبه ځمکه کمیسون ورباندې فیصله کړې دي عمارت په نفع باندې، البته خلقو د نه قناعت د وجې نه چې خلقو د اسنادو ادعا درلوده اختصاصي محکمې ته محول سوې. پنځه زره اووه سوه پنځوس اشاریې یو اتیا جریبه د دې وجې نه چې په اسنادو کې یې پیچلتیا موجوده وه په همدې بنا باندې اختصاصي محکمې ته محول سوې. ارقام له تاسو سره او له ټولو هیوادوالو سره م شریک کړل. غواړم چې له هیوادوالو سره یو چند نمونې د کمیسون له تاسو سره چې د پام وړ موضوعات تاسو سره شریکې کړم. یو هم له هغو شکایت د کابل جدید یا نوي کابل کار
چې په تېره اداره کې پلان سوی ول تیرې ادارې غوښتل چې دا کار افتتاح او شروع کړي، لیکن سره له ټول قوت سره له ټول توانه بل طرف ته له دې حالت سره هم چې یاد ښارګوټی د دې سبز په ولسوالۍ کې او د کابل له ښار سره سریخه ولسوالۍ ده، خو بیا هم تیرې ادارې ونه سوای کولی چې یاده پروژه افتتاح کړي، ځکه هلته غاصبین په مرچه کې ورته ناست ول. یوه غوښتل چې خپل سهم له دولت نه واخلي تر څو پورې چې یوه ته خپله حصه کې ورنه کړ شي، دولت دې ته نه پرېښود چې دغه کار افتتاح کړي. په تېر رمضان کې د کابل تخنیکي هیئت ته د کمیسون له طرف نه دنده وسپارل سوله چې د کابل جدید په کار باندې پیل وکړي. په دې درې څلورو میاشتو کې تخنیکي هیئت لله الحمد کابل دومره کار کړی ده چې په دې لنډو ورځو کې ویلی سم چې بیخي د ګوتو شمیر په ورځو کې به انشاءالله تاسې د کابل د نوي کابل د افتتاح شاهدان اوسي. هر موانع ټول له منځه تللي، یو تعداد شرکتونه تیار اماده او هلته یې ټول وسایل انتقال کړي دي چې په دې لنډو ورځو کې به انشاءالله افتتاح هم اوسي. دا هم ټولو هیوادوالو ته معلومه ده چې د کابل جدید کار دا د کابل دپاره بلکې د ټول افغانستان دپاره یو حیاتي کار ده چې په زرګونو کسانو ته به په دې کې کار پیدا شي. د کابل په ښار کې به د ترافیکي ګڼې ګوڼه کمه شي او دا ښار به په یو نوي عصري سیستم باندې جوړیږي انشاءالله. چې دا هغه کار و چې کمیسون په څلورو میاشتو کې کړی، خو لیکن تیرې ادارې تاسې شاهدان چې په کلونو کلونو دا کار ونه کړ. بله هم د قندهار ولایت د یولسمې ناحیې کې د عینو مینې موضوع چې د ډېر اداري فساد له وجې نه یې ډېر کاله راهیسې کارونه درېدلي ول. کوم کارونه چې مخکې هم سوي وو هغه بی کیفیته کارونه سوي وو. د کمیسون په هڅو باندې یاد کار اوس شروع ده او ډېر په چټکي باندې روان دی. هغه پیسې چې له خلقو نه اخیستل سوي وي او خپل جب تولیدلې ولې خلقو پرې کړې وي او د ښارګوټي د شهرک کار ولاړ، تر ډېره اندازې هغه پیسې راګرځېدلې دي، د اسلامي عمارت په واک کې دي او د اسلامي عمارت له طرف نه هلته ورته یو نظارتي ټیم هم ټاکل سوی چې هم د کار سرعت هم د کار کیفیت او هم د کار شفافیت ټول څېړي چې انشاءالله په کال یو نیم کال کې به هیوادوال وویني چې د عینو مینې شارک چې په شل زره جربه مځکه کې آباد ده ډېر لوړ بدلون انشاءالله مشاهده کړي. درېیمه هم هغه د ننګرهار ولایت د کانال د ځمکې موضوع ده چې دا یو زراعتي ځمکه ده چې د لنډو ولایتو دپاره د ننګرهار دپاره د غلو دانو د میوجاتو دپاره یو مرکزي ساحه بلل کېږي او خودکفا ساحه بلل کېږي، خو د دې کانال په زرګونه جربه په مختلفو نومانو باندې د مختلفو خلقو لخوا نغصب سوی. لله الحمد د کمیسون په هڅو کار سره حکم صادر سوی ده چې د ټول کانال منځک اړوند ادارې ته حکم صادر سوی چې ټوله منځکه به د زراعت او د باغداري دپاره تخلیه کیږي او خلق به بل جهت انتقالیږي. که وګورو دا داسې یو کار ده چې په د کانال له وجود نه تر اوسه پورې کانال ته دومره کار نه ده سوی. څلورم
مشخصا چې د مرکز د کابل ځمکې قیمتي ځمکې دي او هر څوک ورته متوجه دي. تنها یوازې په کابل کې تر اوسه پورې کمیسون 1942 جربه مځکه باندې کمیسون فیصله کړې، پریکړه سوې، د تطبیق په مخه باندې خپلو مراجعو ته استول سوي دي چې انشاءالله زر به تطبیق شي، چې په دې کې 1000 جربه نه، چې د دې جملې نه یو له هغو ارقام خو مې ټول ذکر کړ. د کابل ولایت د یویشتمې ناحیې د بدخاک دښته ده، د تپه نادرخان یا مرنجان غونډۍ ده، او ورسره د چاراسیا ولسوالۍ کې د چلدختران سیمه ده، او ورسره په یوه ولسمه ناحیه کې د دیکیپک تپه ده، چې په تطبیق سره به انشاءالله د اسلامي عمارت په خزانه کې لوړ بدلون راسي. که چېرته موږ په اجمالي ډول ورته نظر وکړو، دغو لاسته راوړنو ته انشاءالله هیوادوال هم په دې باندې قنت لري چې په دومره وخت کې چې اداره هم جوړیږي او بیا عملي بڼه کې کار کوي، دا یو ډېر لوی کار ده. د هر ولایت په ارتباط موږ بررسي سوي، تشخیص سوي، تثبیت سوي، استرداد سوي ارقام لرو. نو نه غواړم چې مشخصا هر یو ذکر کړو، که چا غوښتل ورته کولی شو. په پای کې د راروان کال دپاره چې کوم پلان کمیسون لري، غواړم په دوه منټو کې له هیوادوالو سره شریک کړم. کمیسون په 1455 کال کې هوډ لري چې 3 میلیونه جربه ځمکه له تشخیص او تثبیت او بررسي وروسته د زورواکو او غاصبینو له منګلو خلاصه او د اسلامي امارت د ځمکو بانک ته وسپاري. او دوم د ځمکو د غصب د مخنیوي او غصب شوي ځمکو د استرداد کمیسون په پام کې لري چې لومړی هغه ځمکې استرداد کړي چې ګټه یې عام ولس او اسلامي امارت ته ډېره ورسیږي، او دریم دا چې د کابینې د 25مې ګڼې پریکړې په اساس په 1445 کال کې کمیسون هوډ لري چې د هیواد تر نیمایي ډېرو ولایتونو ته د غصب شویو ځمکو د استرداد په موخه باندې سفرونه وکړي. همدغه هغه ارقام او لاسته راوړنې وي په لنډ مختصر ډول چې له تاسو او هیوادوالو سره مو شریک کړي. خدای دې وکړي چې د تاسو او د هیوادوالو د قنت وړ ګرځېدلی. السلام علیکم. له وثیق صاحب نه مننه کوم. اوس د خبریالانو پوښتنې واخلو. لومړۍ پوښتنه، زیارمل ژوندون تلویزیون. سلام. بله، سلامونه نیکې هیلې تاسو ته. وثیق صاحب، پوښتنه تاسو ته راځي. د وثیق صاحب، دا کابل کې ډېرې داسې ځمکې شته دي چې د ځینو خلکو سره یې قوالې شته دي، ولې د تېرې ادارې چارواکو هغه غصب کړې وې او اجازه یې نه ورکول تر څو هلته کورونه جوړ کړي؟ مثال ورکم، د وتخیلو ځمکه د عربي پانتون سره ده چې 2200 جریبه ځمکه ده چې په لومړی کې امریکایانو هغه غصب کړې او هلته یې څه کارونه جوړول، ولې دغه قوم یې مخنیوی وکړ؟ ورپسې بیا د تېرې ادارې د دفاع وزیر بسم الله خان غوښته چې هلته کارونه شروع کړي، بیا همدغو خلکو مخنیوی وکړ چې دوی یې په اسناد په لاس لري، حتی د 80 کلو مالیه تحویل کړي د دغې ځمکې. د دغسې ځمکو په اړه تاسو څه تصمیم لرئ؟ راتلونکی پلان مو څه ده؟ څه به وکړئ د دغسې ځمکو په تړاو؟ مننه. یو قسم هغه ځمکې دي چې عمارتي ځمکې دي، اشخاصو غصب کړي وي. کمیسون، یاد کمیسون د همدې دپاره جوړ ده چې عمارتي ځمکې چا غصب کړي وي هغه بیرته عمارت ته استرداد کړي او د عمارت د بانک د ځمکو د بانک کې یې ثبت کړي. یو هغه ځمکې دي چې د اشخاصو ځمکې وي، یا اشخاصو غصب کړي وي، او یا تیرې ادارې ترنه غصب کړي وي. د هغو په ارتباط باندې اشخاص کولی شي محاکمو ته مراجعه وکړي، لکه نور عام موضوعات چې محاکمو ته ځي، دا عام محاکمو ته ځي، او کولی شي له دې طریق نه دوی خپله موضوع تعقیب کړي او مخته یوسي. نو بیا ویلی سم چې کمیسون د دې دپاره ده چې عمارتي ځمکې اشخاصو غصب کړي وي هغه بیرته اسلامي عمارت ته را اعاده کړي.
مننه. صدای افغان. دی په غصب شوی مزک باندې سپیل حال څوک متصرف او ذلیت وي نو ځمکه له یغونه استرداد کیږي. البته هغه کسانو چې کومه ځمکه له بل چا نه اخیستې له اصلي غاصب نه یا په یو لاس یا په دوه لاسه یا په درې لاسونه باندې اخیستې ده، دی کولی شي چې خپلې پیسې چې له چا نه یې اخیستې ده له یغونه خپله باندې واخلي. خو یو شی باید ووایم چې د خلقو په ذهن کې د اکثرو خلقو په ذهن کې دا ده چې دوی وایي چې دا چا چې اخیستې ده په دې کې هیڅ نقصان او تقصیر نه بولي. زه وایم چې دغه اخیستونکی هم یو اندازه نقصان او تقصیر باید ومني. هغه په دې خاطر باندې چې هر څوک یو شی اخلي باید سند ترې وغواړي. که څوک یو موټر هم اخلي نو چې بایې ورباندې خرڅوي له بایې ته وایي چې ای د دې اسناد ستا د سره او که نهشته. کله چې د موټر اسناد نه وي نو خپله باندې سړی شک پیدا کوي چې ای دا مال د غلا نه وي د بل چا نه وي چې په ما باندې خرڅوي. داسې ځمکه یو بنیادي جایداد ده نو باید ټول افغانان ټول هیوادوال دې ته متوجه شي چې زه له یو بایې نه اخلم ایا دغه بایې کوم سند لري، شرعي قباله لري، بل څه لري. او بل طرف ته دوی هم پیږي چې دغه ذلیت چې دا په ما باندې خرڅوي دا یا پنځه کاله مخکې دي چې ته راغلی یا شپږ کاله یا اووه کاله یا اته کاله مخکې راغلی، ایا په کوم سند راغلی؟ حکومت ورته ورکړې وه او که دوی خپله پدري جایداد و چې دلته ول نو د دوی نقصان هم باید ومنو. او یو بله نقطه هم درسره شریکومه چې په ډېرو برخو کې هم داسې پیښې شوي دي، تاسو به معلومات لرئ چې کله یو څوک حکومتي ځمکه په بل چا باندې خرڅوي یو شی په شیپوي ډول ورته وایي چې زه د شخص ذمهوار یم خو د حکومت ذمهوار نه یم، چې خپله باندې اخیستونکي ته یو نقل ورکوي چې دا ځمکه حکومتي ده. خو هغه کس هم چې رامخته کیږي په داسې قیامت باندې نه رامخته کیږي چې دی د یو صاف قبالهدار ځمکې په قیامت باندې اخلي، نه، دی هم په داسې قیامت باندې اخلي چې یو ناچیز قیامت او دی داسې فکر کوي چې بس توکل په خدای اتې که په د ما سوله او که د دولت سوله. خو بیا هم چې کله دا ثابته شي چې دا عمارتي ملکیت ده نو دا ملکیت پردی ثابت شو نو ده پردی منځکه اخیستې ده، هغه که د عمارت وي که د بل چا نه یې اخیستې وي. خو پردی ملکیت چې ثابت شي دی کولی شي چې په بایع باندې مراجعه وکړي او له بایع نه د محکمې له لارې نه خپلې پیسې بیرته وصول کړي. مننه. تشکر وسیخ صاحب. ابراهمون قویش از سباستولو نیوز. دو تا سوال دارم. سوال اولی است که شما درباره غاصبان کمک صحبت بکنین که مهمترین غاصبایی که در افغانستان شناسایی شده از کارکردهای شما کدام است، یک کمک معرفی بکنین اونا را، چند نفرش اگر ممکن باشه و چند نفر غاصب به پاسخدهی بر شما حاضر شده. و در ضمن درباره برنامه‌تان روی کابل جدید یکم صحبت بکنین که چی برنامه مشخص دارین و چی وقت افتتاح میشه. دی اولی دومی پختنی باندې خصوصم په اول پختنی مطلب میسم نه وخت. نه آقا دی کابل جدید خصوصم. چند مورد از غاصبان را معرفی بکنین که غاصبان کلان در افغانستان کیها بودن و چقدر زمین را اینا غصب کردن بر مردم و معرفی بکنین. درست است. لکه مخکې هم چې دا پوښتنې په جواب کې یو ورته اشاره وسوله چې اصلا داسې شوي دي چې ډېره برخه په افغانستان کې داسې شوي چې فرضاً یو کس راولر شوی ځمکه یې غصب کړې بیا یې وروسته له هغو نه دغه ځمکه په زرګونو خلقو باندې پلورلې ده. نو د کمیسیون مسؤلیت هغه د ځمکو استرداد ده او د هغو چا نه یې کوي چې څوک پیل حال ورباندې ذلیت دي. او ذلیت که یو موقعیت په یو موقعیت هم وي هلته ډېر متعدد کسان په زرګونه کسان هلته میشت وي. نو چون غاصبین او یا غاصب بل حال ورته نه وایو، هغه څوک چې دلته متصرفین دي هغه متعدد خلق وي او سخته ډېر خلق وي په یو ځای کې په زرګونه خلق وي. د کمیسیون کار هغه استرداد د منځکې ده، هغه روان ده. نو انشاءالله چې کله ځمکې مسترد شي ټول تطبیق شي ټول هیوادوال په همدې باندې پیدلی شي چې په همدغو باندې ځمکو باندې څوک پراته وله د چا په لاس کې وه او څومره کسان ول خپله باندې انشاءالله پیږي. خو کله چې تطبیق ډول پیدا کړي
دو مرازم د کابل جدید په ارتباط باندې تاسو پوښتنه وکړه. د کابل جدید موضوع هم همداسې ده چې د کمیسون برخه یوازې د ځمکې استرداد او د غاصبینو مخه نیول دي، او ورسره نور شهرسازي وزارت خپل ترتیب لري چې د شهرسازي او ښاروالي په ګډ پلان باندې به خپله باندې بلته خپل ښار جوړېږي. داسې دومره ویلی سو چې په عصري او نوي سیستم به جوړېږي، نور جزئیاتو پلان پیلېږو سره ده. تشکر در آخر یک بار دیگر از جناب وسیق صاحب، آمین صاحب های محترم و حاضرین در تالار سپاسگزاری میکنیم. کنفرانس ما در اینجا به پایان رسید. وقت همه خوش.